قدرمنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. ښاغلی قاری صاحب بیا هم تا ته هرکلی وایم. قاری صاحب تاسو ماشاءالله په کمپیوټر کې ډېرې پوهه لرئ او ډېر تعلیم کړی ده. قاری صاحب تاسو یو افغان مسنجر جوړ کړی، تاسو یې مخکې ذکر وکړو، د افغانستان افغان مسنجر ته څه اړتیا وه او څرنګه چې تاسو سره دا فکر پیدا شو چې موږ د افغانستان په نامه یو مسنجر جوړ کړو او دا څه لاسته راوړنې لري د افغانانو لپاره یا د کومو نورو خلکو لپاره؟ مننه کوم لکه څنګه چې تاسو ته د نړیوالې آی ټی یا نړیوالې ټیکنالوژي رول په جهان کې معلوم دی، په مختلفو بخشونو کې په نړۍ کې تاسو ګورئ چې تقریبا په میلیونونو سافټویر چې په مختلفو نامونو باندې په مختلفو بخشونو کې کار کوي، خو دا چې د مسنجر نامونه تاسو ګورئ په ټوله نړۍ کې تقریبا د 25 شاوخوا په د مسنجرو نامونه شته چې هغه د هر هیواد یا د هرې کمپنۍ لپاره خاص کار کوي. خو ما غوښتل چې هغه څه چې په نړۍ کې کم دي، اول د افغانانو نوم باید هغه څه ته ورسیږي چې په نړۍ کې د هغې خدمت په سخت ډول او په ډېر زحمتناک ډول باندې نړۍ ته وړاندې شي او افغانان په دې لیست کې راشي چې افغانان زحمت کشه خلک دي، او بیا نړۍ په دې باندې وپوهېږي چې افغانان نه تنها ده چې په هر څه کې زحمت وباسي او زحمت یې ایستلی دی، بلکې د ټیکنالوژۍ په دنیا کې هم دی الحمدلله دا پوهه لري چې هغه سافټویرونه یا هغه څه چې په نړۍ کې بې‌نظیر دي او کم نظیره دي هغه دوی د هغو لاسته راوړنه دوی وکړي چې ما په دې نامه باندې د افغان مسنجر تر نامه لاندې د سافټویر باندې کار شروع کړو چې الحمدلله وشو او کارونه یې سرته ورسېدل. اوس د خدای نه د هغې د عملي کولو هیله لرو. قاری صاحب، دغه افغان مسنجر ستا جوړ کړی ده، تا په څومره وخت کې جوړ کړو؟ افغان مسنجر تقریبا 9 میاشتې د هغې په نقشه او ډیټابیس په کمپلیټ باندې یا په پوره سرته رسولو باندې وخت ووتلو. قاری صاحب، دا مسنجر ستا جوړ کړی ده، په دې کې تا د افغانستان له دولت سره خبرې کړې دي، هغوی له تا سره څه کومک کړی ده یا نور کوم چا له تا سره کوم کومک کړی ده چې دغه نورو هغو سره وصل سي، له نورو مسنجرو سره یا له انټرنیټ سره وصل سي؟ د افغانستان له دولت سره د نوي کال له 2 نیمایي نه په دې خوا د افغانستان له دولت له ځینو ارګانونو سره، مربوطه ارګانونو سره چې د آی ټي یا د انټرنیټ په بخش کې دوی خدمت په بخشونو کې دوی خدمتونه درلودل، له هغوی سره وغږېدم، لیکن متاسفانه نن په سبا دوی راته وخت راکولو چې هغه موافقې ته سره ونه رسېدو. البته وخت داسې و چې نن به سره خبرې کوو، سبا به سره خبرې کوو، یعنی د موافقې خبره وروسته وه چې دوی د ما سره خبرو ته کښېني چې زه له دوی نه څه غواړم او څه شي ته ضرورت لرم د افغان مسنجر لپاره، بلکې دا ټایم ماته میلاو نه شو چې یا پیدا نه شو چې زه د دوی سره وغږېږم چې زه دې ته ضرورت لرم، او نن په سبا کې به راته کوله چې نن وزیر صاحب نشته او نن پلانکی صاحب نشته، نن آی ټي مسؤولین نه دي راغلي، سبا به وغږېږو، بله هفته به وغږېږو، تر څو چې زه له افغانستان نه بیرته اماراتو ته واپس شوم. قاری صاحب، تا مخکې خبره وکړه چې یو داسې د سیکورټي سافټویر چې ما جوړ کړی ده هغه ما د افغانستان دولت ته ورکړه، اوس د افغانستان دولت ته به د امن په هکله کې په دې کې ډېرې اسانتیاوې وو، هغه به وو، نو تا هغه کوم سافټویر ستا د افغانستان دولت ته پیش کړو یا د هغوی ته وروښو؟ د امنیت په بخش کې هم دا سافټویر چې و چې د افغانستان د خارجي ارګانونو د اطلاعاتو لاسته راوړنه وه چې دوی چیرته ځي، له چا سره ملاقات کوي او په څه دلیل باندې ملاقات کوي، دا سافټویر و. خو مخکې له مخکې نه چې زه د افغانستان له ادارې سره د امنیت له ادارې سره په دې بخش کې زه خبرې وکړم، له ځینو کارکوونکو د افغانستان د امنیت کارکوونکو او ځینو نورو خلکو سره په دې بابت باندې وغږېدم، خو د هغوی نظریې داسې وي چې د افغانستان دولت د خارجي سافټویرونه ډېر استقبال کوي، حتی داخلي کارمندان هم په سکیورټي بخش کې دوی ډېر په سختۍ باندې قبلوي، دا چې دوی د خارجي خلکو نه په آی ټي باندې اپډیټ یا په انټرنیشنل آی ټي باندې اپډیټ وي او په هغو باندې پوهه ولري، د داخلي نه خارجي ته دوی ډېر خوشحاله کیږي. نو په دې اساس په هغې سافټویر باندې ما د یو څه وخت لپاره د هغې ته د پای ټکی کېښودو چې دا به د آینده رول کې چې کله د افغانستان دولت ته موږ داسې یو څوک ولرو چې هغه په دې بخش کې له موږ سره همکاري وکړي، د افغانستان دولت ته به زه دغه سافټویر هم وړاندې کړم.
ښاغلی قاري صاحب، یو بیا د افغان مسنجر ته راځو. افغان مسنجر په هکله باندې زه دلته نه یوه پوښتنه کوم. اوس دغسې یاهو مسنجر ده او ایم ایس مسنجر ده او سکایفي او دغسې نور ګوګل ټالک ده، د افغان مسنجر له نورو سره څومره څه فرق لري او که خاص هم هغه شی دي؟ د شکل او د مسنجر له اصطلاحي معنا نه که ورته وګورو، افغان مسنجر هم د نورو مسنجرو په قسم کار کوي، خو په دې کې ځینې وړتیاوې یا ځینې ښېګڼې چې په افغان مسنجر کې دي هغه دا چې د افغان مسنجر اول مهم کار د آنلاین تیچر په نامه دی چې پر کرښه د معلم ورته ویل کېږي. پر کرښه معلم د پوهنتونونو سره په هغه پوهنتونونه یا هر هغه د انګلیسي په اصطلاح هر هغه یونیورسټیانه چې په خارج د افغانستان کې وي، په داخل د افغانستان کې وي، چې پر کرښه باندې د علم یا د زده کړې ورکولو امکانات لري. افغان مسنجر دوی ته دا امکانات برابروي چې په هر یو سمپ یا هر یو کلاس روم کې 15,000 شاګردان په یو وخت کې، هر یونیورسټۍ ته پذیرش لري چې په یو وخت کې 15,000 شاګردان په یو کلاس کې یا په یو سمپ کې دوی کولای شي هغوی ته درس ورکړي، چې د هغې درس هم په شو سکرین او په هر ډول باندې انجامیږي. او بل بخش دوی د راډیوي پروګرام دی چې دا راډیوي پروګرام د نړۍ زرګونو راډیوګانو ته افغانان کولای شي په اسانه او واضح ډول لاسرسی ولري، او د هغې نه پوښتنه هم وکړي په وایس باندې او په ټیکس باندې د هغوی نه پوښتنه، او د کوم میلمه وي په کومه پروګرام یا په کومه حجره کې یا کوم نور تفریحي او داسې نور پروګرامونه لري، دوی کولای شي خپل پیغام پرېږدي په لیکنیز پروګرام او په غږیز پیغام پرېږدي تر څو راډیو د دوی ځواب ورته وایي. او بل د دې بزنس بخش دی یا تجارتي بخش دی چې هر هغه محترم تجاران چې په افغانستان کې وي که خارج د افغانستان نه وي، د هغوی د اشیاو پلورلو او صرافیو او داسې نور کارونه چې په همدې بزنس پارټ کې د محاسبې لپاره هم یو سافټویر ځای په ځای شوی چې ما د افغان مسنجر سمپل ای سی سی ای په نامه باندې دی، په همدې کې ځای په ځای شوی، دوی کولای شي خپله محاسبه هم په دې کې وکړي. او په راتلونکي ورژن کې که د خدای خوښه وه انشاءالله هغه به د افغان فون په نامه باندې وي، چې افغان فون به د افغان مسنجر دوهم لینک یا دوهم پارټ به وي چې هغه به د نړۍ سراسر نړۍ ته به د افغانستان نه د 15 افغانیو په مقابل کې د زنګ وهلو بدله به راځي. او افغان مسنجر چې بله وړتیا هم لري هغه دا چې په اوټومیټیک توګه باندې ټول هغه ټیکسونه یا هغه خبرې چې راځي هغه ترجمې ته هم ورکولی شي په هر ژبه چې راشي، په هغه ژبه چې تاسو یې غواړئ هغه به د ګوګل ترانسلیشن لخوا اوټومیټیک تاسو ته ترجمه کیږي. ډیره مننه قاري صاحب. قدرمنو لیدونکو، اوس یوه وړه وقفه اخلو او له وقفې نه وروسته بیرته راځو.